شکر شکر مسلمانیم ټولې مې ژوند دی ټولې مې ژوند ها او کې کومه دا ټیر سي پنچر شو تو سره داس کینو سي ها بیٹو لا وای موږ خو ټیر پنچر شو ټیر کې کومه کا سکه ها ټیر سي پنچر دا ټیر دا څه کیږي ورو دا که سامان کوس کما اته کسي صحیح د ژوندون هی ورځې شپې مې اوې ځانې دې ځان دې اوې ځانې دې ځان دې خوري کا تکلیف دا نه ته کې قدم یاد ځي تکلیف نه وي ها تو چې رجې پر چی خو ستې کنه ویلې روپۍ نشته دا سره ګرمۍ ته لګیا په داسې کې بس زه په مارګر ځم ټیر جوړوم هرګز هم دغه سامان سره کسب را بچي خو آفرین خوري دلته راشه خوري دا چې موږ له تاسو نه پوښتنه وکړه تاسو د روژې دپاره څه نه درلودل نو موږ هم وغوښتل چې تاسو د روژې دپاره یو اندازه کومک وکړو دا کومک تاسو د روژې دپاره موږ هم ډېر دردېږو کله چې تا رقم دا یو خور زه په دغه ځای کې ګورم چې سړک په سر باندې ناسته وي آفرین تاسې قیمت او تاسې غیرت تاسې ډېر غیرتي خلک یې تاسې رښتیا هم غیرت لرئ سړک په سر ناسته تاسې تر ټولو بهترین کار کوئ تاسې هغه کار کوئ چې هغې باندې الله ډېر خوشحالېږي ځکه چې وایي مسجد وایي شهید کو لاره جوړه که وایي دا تر ټولو بهترین ثواب دغه دی تاسې د الله لاره جوړوئ دا تر ټولو بهترین کار دی دغه شان ټول تاسې خورې ورور دې ولیږه چې تا پسې لاسګاډي راولي ته دې سامان ته کېنوه او چې کله دې ورور راغلو سامان یو ځای یوسه کور ته بس ښه وه السلام علیکم کاکا سړی مه شئ زیات ښه دی ستړی مه شئ جوړې خورې ستړی مه شئ جوړې خورې دا رژا کې تګه کېږي نه حاجي والله حاجي صاحب مجبوری غریبی دې واجر وتلی وو تګې کېږي نه خو بیا الله انسان ته هغه زورور ډېر سخت ټوپیک ورکوي ورې ده رښتیا هم دا ټول سره لګیا دغه رژا کې هم دا کره شوی والله درس ولې دا کې مې دومره شګون چې والله رښتیا هم ډېر کور دی کړی د هغه څخه چې اوسي دغه څخه چې اوسي رښتیا هم خبر یې ته دومره یو بهترین کور کې که نه چې د دې نه بهترین کور نه دی نور الله نور خبر خو یې چې جومات شهید که او لار جوړه که دغې ثواب دی ستر ثواب دی لږه چلی موتر کوي لږه زه کوم عکس کوم ثواب دی خو
کاکا رژې پر د ستو یې رانیول دی که نه الله کوي شامان یې ویلې شته نه نو چې نوی شاید په هغه شي کوم بچو نه چیرې دي بچو یې دې مې دا په غوږونې کوڼ ده غوږونې کوڼ دی چې نه ورې غوږونې کوڼ ده هغه کاکا دا مو موټر لږ دروند شوی دی لږ یې لکومه لږ سامان کې اپنا کوزومه خو ته دې دا کې څو بجې برادر کې تنو سو سامان ته کوڅ کما دا ټیر مخه جوړوم ول کې ټیر دی درو بجې پر خدلا ته مونږ ته درو بجې پر چا خو کې راځي کې لګیاي راځي کې لګیاو مې پر بده ته یې خې و دې ورې ته درو بجې رو بیا خې یې پر بده ته یې خې د کارا د سر زار نه کرا دې ته یې خې و دې ورې درې بجې نظر سم به شاید نه سم زه به دا موټر لګ الله کما دروند دی خو ټیر سره کماو دی زه به دا کما بس چې ګورای هم دغه محالات زندګۍ دي محالات زندګۍ دي شکر شکر مسلمان یم ټول علمي ژوندی دي ټول علمي ژوندی دي خو غربت را باندې کاکا دا سامان مې داسې کې خو دا کور ته مې سودو کړی و دا شور مې کړی و کور ته کور ته چې وخوستې دي ونه کې شما خواسته سلاغه پرې وګیا دا څه بندوبست چې لري بس خو سوی دا سرف دې سل 200 روپیا ته جوړ شو دا غانې د سنگر وکړو دې ورته دغه کېږي نه چې ګوله خلک الموس آرام خوبونه کوي اول رژادو ته لګیا په دا سرې ټاکه ورمته الله تعالی سره چې په سیده کې الله تعالی یوې لارې ته وځي که نه هغه چې تو سره الله خپل مدد کړي بېشک یې سره هېڅ خوري نه وي ودې ورېده اوس زه دار یم چې مسلمات ورځ تېره کړې دي زه دار یم چې که اوس یې خونې نه وروتلی یم ما سره هغه پامیر ده ودې ورېده استغفرالله هېڅ تګه شوی نه یې نه مو نیت اویني مو مراد اویني مو زړه اویني مو صدقت اویني ودې ورېده چې زه په ګاټه سیمه مطلب وروتلی یم زه په دې چې څه خدای وروتلی ته کور زه وینم ما بیخي ډېر کور دی کړی دی هغې چې نه تر دې غځې پرې د ډېر کور کړی دی رانې مهربان شو دې وړکې موی ته ډکولی دی وړکې شګه سیرلی ده ښه ښه 200 روپۍ دا ځکه 1000 روپۍ جوړوي الله سبا مونږ ته روان کړی الحمدلله الحمدلله څومره د خوشحالۍ ځای دی نه ډېرې زوی الله دې رضا کاکا دغه شین دا رقم دا شین تو کور ته نه دی خوښي دغه خبزه شوه دا نه یو شایمانه ده خاصه درویغ ولاکه ته توکل میکروني شوه دغه شین نه دی خوښي شایمانه ده خاصه ده درویغ څه پیدا نه لري اوس په څو ورته کورخ شو یا دال شو چې څومره که نیم سیر په شول که یو سیر په شول ورته دا به سره وخوړو سره 3 بجې شي که رکعت وشه دې 3 بجې رکعت کې کاکا ترشه دا چرې موټر وکړه ترشه دغه شون کسي ته دومره یو غیرتي انسان یې چې بیخي په خاتمه ته داسې په یو کور نه لګیا یې چې ته نه الله پاک ډېر خوشحالي یعنې هر څوک چې هر رقم سړی رسي د تو غیرت ته بالکل د موږ سلام دی چې ته په دا مبارکه سپینه ګیره نه دی لګیا یې او خپل فامیل دې پوره بیا هم حلال رزق پیدا کوي لار جوړوي دغه سمون د هر سړی تو دې پوره کور ته ایست خپل رژا د پرام په تېره کړه چې دې وشل مسیح دې امین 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 څه خدمت شته موږ ته دا سامان تو خپل بس کور ته ایست الله سره وچې کمای هم نشته الله پاک ډېر غفور رحیم دی سړی صدق وي صدیق وي هېڅ کومی نشته موږ ته اجازه راکوي کاکا خدای فرمان مخې ته په لوی بچیانو سپرلي مخې ته شکر شکر مسلمان
خو غربت را باندې کړي داسې لوبېلې استاد سال جوړې ژوند ښه جوړې ژوند هم ښه ده ښه جوړې شکر دی داسې هغه کوو ما دغه موټر لږه ستونزه لري زه دلته لږ سامان کته کوم څو بجې پورې دلته کار کوي ته دلته خو مازدیګر الماښامه پورې وم الماښام ته خو وخته چې په داسې ډېر ځای ستړی مه شي ستړی مه شي ستړی مه شي ستړی مه شي دغه هم درسره وي ته وږی شوي نه یې لورې ما ته وګوره وږی نه یې ته تا هم روژه نیولې ده دې ته چې ورکړي ډوډۍ چې دې ورکړي دي کومه دي ته راسه ته مه لاس راکړه لاس وچه ډوډۍ تا مو خوړه خوږه وه ډوډۍ خوند کوي دا غره په لکه ډوډۍ که نه ښه دی دا ډوډۍ نوره مو وخوره صحیح ده ها موږ هغه سامان کته کوو دلته ښه صحیح ده داسې لوبېلې ونه دي داسې لوبېلې ونه دي له خوښیو ما راوړیو چې خواته تللی نه شو چې خواته تللی نه شم بس چې ګورایي همدغه محالات د زندګۍ دي محالات د زندګۍ استاد راشه څو بجې پورې دلته یې ته زه دلته به مازدیګره پورې وم مازدیګره پورې دلته کار کوي دغه شان موږ درته پرېږدو موږ دغه ټیر جوړوو ټیر مو کموه ده بیا تر څو کور دپاره مې دغه روژې ته لږه سودا کړې وه تا سودا کړې کور دپاره روژې ته والله خو دا سره کې لا 100-150 روپۍ ګټو سل څه سودا خو به سر وخته یو الله پاک چې وکړي پوه شئ د الله مهرباني هغه وړو ماشومان د خالي وچه ډوډۍ راوړې نور چې نه وو کور کې تا راوړې وه ورته چې شته نه دا وچه ډوډۍ مو تر وړې وه دا فري اوس هم هغه وچه ډوډۍ خورې وه ښه دغه شیان مونږ ته پرېږدو دغه کور دپاره مې سودا کړې وه خوځه دغه شیان صحیح ده دا درته پرېږدو مونږ ځو بېرته بیا راځو دغه شیان درنه وړو مازدیګره پورې خو یي انشاءالله که نه سودا دې کړې کور دپاره که نه رښتیا ووایه والله که مې کړې وي رجا ده نو دوه سره کې وخته یو خدای مو کشي پوه شئ بس الله مو کامیاب ښه دغه سودا یې ستا بس خدای مو دې زړه جت صحیح شوله الله مو ماهر کا خپل بچیانو دپاره دې سودا په وکړه هغه ګلالۍ ماشومه دې باید وږي نه وي بیا چې قدرمن دوستانو دغه وه د نن ورځې خپرونه د دغه بیچاره او غریب ولس سره له رحیمي صاحب نه ځانګړې مننه کوم چې تل یې موږ سره کومک کړی په دغه برخه کې خدای پاک دې پراخ اجرونه درکړي د تاسو امانت موږ داسې مستحقو کوچنیو ماشومانو ته ورسولو چې دا اوس هم دوی وچه ډوډۍ دلته خوړله تر بلې خپرونې چې بیا ستاسې په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې درته اجازه غواړو داسې